Assalamu alaikum viewers, din Rahman Allah, tasgore technical Rahman YouTube channel. Mulgaro pandai video ko ta Ice Network ke udir zabardast update khayma. Mata sta video good news da the Ice Network. Da gore Ice Network zo open ko mata sta mani cha pre stacking kadavi cha chi yow kal do kal dre kal pinja kal of self fisada 50 fisada har zo fisada ta so khpal Ice coin pre stack kadavi us ta so kol shei chi pre stack khatam kai 0 fisade kai yani yow kalunam khatam kai of fisadim 0 0 kai ta so tol coinuna azad chi yow dir zabardast update da ala kasang chi mata sta pe tere video cu video de pre stacking pară mi-a jucat careva de video pasar care pe button care linki către și video pe description care mi-a de update razi nu da nani update ra gure ma sara coin de eu cal de pară pre stacking care de la unde gure pre stack bonus option gure și bate ok ok tas tachpal de pre stacking ce cum gache del tejer dacă gure ma sara selfie sada coin nu zama pe pre stacking care de eu cal de pară ma pre stacking care ce uliu ziata vala eșam xod eu cal nana camigi au nă da fi sedi camigi zaca ma eu cal de pară da pre stacking care gure de bani hitsam nă kigi da mang nu shuka ma valai nu didi update singur a galai tas singur cauza cei ce didi fisadi cam a cai sefer ta eu cal ravar sa voi au sefer ta fisadi ravar sa voi nu dir eu zbardast update ta tas gori masar spag zero dolas cu endi da ma ta de pre stacking nani mai ragal tas voi scaro cai tar tolu machi lar bashi play store ta calam ce tasu didi na pre stacking sefer ca voi nu play store ta balar shai pe play store ki batasu search cai ice da Ice Network application gori da batasu update gai ca chiar tamu tarvasa pore nevi update kadai update kavali zarur di zaka tasu da update na kai tasu na shai kavali pre stacking khatam kai remove kai Play Store na bakala ta application update kolo bia bai open kai update na rusta chikala tasu Ice Network open kai malgaro dal ta gori tasu bia Ice Network khlashi aw dal ta bosta option rashi jis tasu pre stacking bilkul sifar kavali shai ham ye fisadi khatma wala shai aw ham ye chiso kalu de par tasu stack kadi aga khatmegi dal ta gori malgaro simple gori da ma sara misal sumra coin no deep Ice ke masar total spag zara aw sumra coins di da nur mata pre stack la nur la di pre stack option bani bo kyu ki you are up to date yani تاسو اپلیکیشن اپډیټ شو لوخه نو سیمپل بدل دلاندې هغه چې کله تاسو مایننګ شروع کوئ په دې بٹن باندې به اوکی وکړي دی مایننګ بیا غین لاندې ګوري پری سٹیک بونس په دې به اوکی وکړي چې کله په دې اوکی وکړو اوس ګوري ملګرو زمونږ دغه کوینونه دغه فیصدی او کلونه دا تاسو صفر کوي کال ګوري دا بم صفر تر ورسوي زیرو به کوي او فیصدی وګوري څومره پرسنٹ کوین دا بم تاسو 0% کوي هغه نو تاسو به تاسو دلته چیک مارک ولګوي چکه کلمه دا چیک مارک کو لگاو ریمو پری سٹیکنگ بس سمپل لاندیو گوری ریمو پری سٹیکنگ په دې ریمو پری سٹیکنگ به اوکی وکي تاسو هر ټول کوینونه به ختم شي یعنی ټول به تاسو سره آزاد شي دام چې اوکی وکي دا گوری کانفرم به کوي کانفرم پری سٹیک دا به کانفرم کوي ریموو نه روستا چې کلا تاسو دا کانفرم کوي نو تاسو سره چې څومره په آیس نتورک کې کوینز دي تاسو پری سٹیک کړیو گوری ما سره شپږ زره پنځه لس خي دا گوری دا به اوس کم شي ولی کمیږي ځکه چې ماته دغه نور چې څومره زیات شي د پری سٹیکنگ له لارې ماته زیات شي هغه موږ ختم کړو گوری پری سٹیکنگ کې موږ سره هیڅ هم نشته یعنی یو کال او هر څه ختم شو دلته پری سٹیکنگ بونس وګوره 0 0 شو نو دلته زمونږ چې کوم پری سٹیکنگ کوینز دي آیس هغه په مکمل توګه موږ سره آزاد شو هر میاشت لس فیصد به موږ ته ویډرا راکړي دلته وګوره هیڅ کله چې کله تاسو مایننګ باندې اوکې کوئ دغه پری سٹیکنگ بونس به بیا نه اوکې کوئ په غلطۍ کې درنه اندازې بیا اوکې نشي دا لاندې ګوري پری سٹیکنگ بونس دا اوکې نه کوي ځکه چې بیا درنه په سټیک کې اچول کیږي بس صرف مایننګ شروع کوئ او لاندې پری سٹیکنگ بونس به هیڅ کله نه اوکې کوئ چې بیا داسې غلطي ونه کوي کېدای شي بیا دپاره د دې ریسټ اپشن ورنه کی نو دا کېدای شي اخري اپډیټ وګوره بیا دپاره غلطي ونه کوي او پری سٹیکنگ بونس باندې هیڅ کله اوکې ونه کوي بس مایننګ شروع کوئ خلاص لاندې پری سٹیکنگ اپشن ته مزي ګوري ټول کوینونه موږ سره اوس آزاد شول نو اوس هر میاشت 28 ورځې بعد به موږ ته د آیس نتورک دغه کوینونه ویډرا راکوي لس فیصده چې څومره کوینز تاسو تاسو په دې ځای کې کتلی شئ په سر کې آیس ګورئ په دې به اوکې وکړئ دلته تاسو کتلی شئ خپل آیس بلاکچین ته چې کله راشي دغه ګوري ولټ کې ولټ کې تاسو سره دومره آیس دل د صفر دي نو اوس په زمونږ کوینونه دلته 28 ورځې بعد بلاکچین ته راځي بلاکچین ته چې راغلل بس تاسو ته به ولټ ته ویډرا کیږي دلته ګورئ دلته چې زه بلاکچین ته راشم دلته ښایي اپډیټډ ګورئ 28 ورځې بعد په بلاکچین کې اپډیټ کیږي یعنی هر میاشتې 28 ورځې بعد به تاسو ته لس فیصده ویډرا آیس کوین درکوي ستاسو ولټ ته نو بس تاسو چې کوم پری سٹیک کړی وو ما تاسو ته ویلي وو اپډیټ به راځي اپډیټ راغی ټول پری سٹیکنگ کوینز تاسو آزاد شول اوس کولای شئ هر وخت د دې نه لس فیصده تاسو ته ویډرا درشي بل وګورئ ملګرو انټر یور بی ان بی سمارټ چین ایڈرس خپل د اوکی ایکس ایڈرس په لری کوي او د ټرسټ ویلټ یا میټا ماسک نه خپل د بی ان بی سمارټ چین ایڈرس را واخلئ دلته به ورته نو دا مکمل معلومات تاسو سره شیر مکړل د پری سٹیکنگ په اړه په دې ویډیو مخ خوشی ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ نوټیفیکیشن آن کړئ خو وخت ولرئ